خپل پروگرام مرکوت منخیل کی تاسو تار کرے و ما مرکزی جنرل سیکرٹری محمد الیاس خان ماندل سے بول پرونا تاسو د کمو کمو علاقو د ملکن ڈویژن د کمو کمو زوینو دورہ وکړل او سم ویل دلالتا بسم اللہ الرحمن الرحیم پرون منگا د لوئر دیل دورہ وکړه یا د باجوړ دورہ وکړه آگے نہ بخ کے منگا ملکن تو ہم دوں دا ٹول علاقہ چکا مدل دا پا ملکن ڈویژن باندے مشتمل دا الحمد للہ دا لورلائی بلوچستان دا چکم میلمان راغلی دی قدردان قدرمن میلمان دی دی ہم را سرو لاڑو منگا دا خپل رونو عزیزانو سرا خپل خبر اترے او خپل ستونزے ڈسکس کرے التا سب والا والا مسائل ہوا مسائل ہم اللہ تعالیٰ حل کرو چې کوم د اتحاد اتفاق کوم پیغام او هغه باندې زموږ ټول ورونو امانا وکړه او اتحاد او اتفاق چې کوم دی نو هغه قائم او مخکې قائم او بیا قائم شو او مضبوط شو دغه وړې وړې جرګې زموږ روانې دي بیا د تیمر کری دوه دیر نه بعد موږ داسې په بره لاړو باجوړې جنسۍ ته په باجوړې جنسۍ کې موږ د سوال قلا ملک محمد عمر خان زیت لاڑو دا آغا حجرا خمچی دا تحریک آزادی دا پارے استعمال شوی ہوا آغا موقع تھا آغا جیل موقع تو کم جیل چی دا تحریک آزادی دغا ناموڑی نئی رو دین کی دا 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 توری خاوندان و خلکو کم جیل جوڑ کرے دا آغا خلکو دا پارا چی انگریزان بے پکی قید کول پا آغا علاقہ کی وگردیدو پا آغا خاورا بانی مخبے کی خو دے پا کبا خاورا چیز سباش چندر بوس پے کے خو دے وے آگے تفصیل منگا وے لے دے اور پا آگے کے چی بل آگا سکو سن مدا آگا سکو چی آگا لے رحمت خان نمی خیو آگا دا آگم پا آگا زے باندے منگا اگر زیدو و آگم پکتو آگا لاقا آلتا یو زمنگا یو بل زبرگ چی کم دے آگا زمنگا یو خاص سڑے چی آلتا انگریزانو قتل کرو دا آگا سن مو صاحبزادہ حافظ محمد اسلم سے منگم نوی نوی دا نمونہ را تٹول نیا دی گی آلتا انگریزانو آغا زخمی کرے ہو دا آغا دا ویری آغا ساس کی پا آغاز مکا پراتو آغی نا چار دیواری شوی ہوا منگا پا آغی بانی دا غو کچھ لدین با نور بخخت تاو او پا دی با گلون گدو دا با برابرو دا خپلو اتلانو دا مشرانو دی زینو تا منگا سات پسات زو او دی خپلو رونو لا دی کشرانو لا آغا دا عثمان خیل آغا عثمان خیلی چی کم دا آغا را اخکارا کو ز د دې عثمان خیلو د جوانانو نه دا توقع لرم چې دوی به د خپلو اتلانو د خپل قام د مشرانو په دې تحقیق کې حصه اخلي او معلومات بکي او د عثمان خیل دا نوم چې کوم دی دا به ښکاره کوي او د یو بل سره برابط کوي دویم پوښتنه به تاسو نه دا کول غواړم چې د مختصر انداز سره چې دی عثمان خیل قوم له پرمختګ لپاره عثمان خیل قبایلو د پرمختګ لپاره سملا و خوش رو چی تاسو حالی زلی کوئی یو دوم پختن دا دا چی وس ستاسو تنظیم چی کم دوی دا عثمان خیل پختون اتیاد پا کم و کم و زوین بندی دا سرگرم دی او علت چی کم دی خپل کار کوی او آینده لای حمل بندی دی دا پار مورد کم دا مضبوطی دا پار کم سلسینه لده دا عثمان خیل قوم دا پار دا علو زلو دا ابتدا خو دا مختلف و زوینو نشوی دا دا بدخیری نشوی دا دا درگی نشوی دا د باجول نشوی دا د مردان نشوی دا په مختلفو ټایمونو کې مختلفو کسانو کړی دا چا روستو چا مخکې خو حقیقي طور چې کله د دې دا نوم نشان ښکار کېدو نه هغه دلته و چې په ماندل هاوس کې موږ د دې په باضابطه طور ابتتا وکړه او د عثمان خیلو دا قام د پرمختګ د پارم لارې چارې سمې کړې هغې نه بعد په باجول کې تنظیم جوړ دی الحمدللہ دا آغا دے ملکانان او مشران چی کم دیلو آغا پا دے خبر پوئے دی دا غشان پا لور دیر کی چی کم دیلو ملگری تکڑا لگیا دی ور سرا پا زلا مردان کی پا کاتلنگ کی زمانگا ملگری لگیا دی او خپل علی زلی کئی پا او رگزوی جنسی کی هم یو مضبوط تنظیم تیار شو آغی خپل علی زلی کئی دا غشان پا درگی کی او دا ملکن دوی جن یو ایسر دی تحصیل درگی پاگه که خود دیر پخوانه دیر تکره تکره خلق لگیا دی و خبالی آلی زاری کئی پا پلان غار که هم دیر خکولی خکولی درانه درانه مشاران ملکانان
لګیاري خپل یاري زری کوي دغه شان یو بل علاقه ده علاقه انبار دام پوره تحصیل دی په هغه کوم زمنګ رونه عزیزان لګیاري خپل اری زری کوي دغه شان کاټلنګ چې کوم دی نو زمنګ په ټول دغه کې طالب یابتا علاقه ده د عثمان خیلو هلته چې کوم دی نو ډیر بیز بیا تلانو خلق تیر شوی دی اغی چې کوم دی خپل اری زری کوي او ان شاء الله تعالی دا پیغام چې کوم دی ډیر زر به د کیمور په غر باندې را یوځی کیږي او د کیمور چې کوم زمنګ د عثمان خیلو قومي نشان دی کیمور کیمور غر زمنګ دی زمنګ د عثمان خیلو قومي نشان دی په دې باندې به ان شاء الله تعالی یو عظیم الشان جلسه یو ورځ منعقد کیږي په دې راتلونکي کال کې او ټول عثمان خیل به وته لکه د سیلاب راځي پېښور ورپسې ضلع سوابی دوبۍ سعودی عربیہ ان شاء اللہ ملیشیا او قطر کے ہم مشران کوشش کر چلتا ہوں تنظیموں نے وجود کرا چی پختنہ کو مختصر انداز سرا کہ تنظیم د مضبوط ولو د پارا نور کمی سرگرمی چاغی تا تاسو نظر دے پاوی بندی د تنظیم د مضبوط ولو د پارا منگا سوچ کو لگیایو چی پکم دے کی موزون سڑے آغا موزون سڑی تا چی آغا منگا خو وتنو او موزون سڑے نو آغی تا مختلف ذمہ داری سات پسات ورکو دا سے ٹائم بائی ٹائم یو ذمہ واری سڑی تا حوالہ کو او اگی بیا لگی پر مخت کئی تر اس پورے چې دا خلق دا تنظیم پسلے ور راو رسے دو ہم پتہ کا سوچ راو رسے دو چې من سیات پسات لکر رحمان اللہ بھائی چې کله په تنظیم کې راختارا شو من دل دل دغه مطابق ذمہ داری ورکړه دا غ ذمہ داری په صحیح طریقہ په خوش اسلوبی سره چې کم دینو آغا سر انجام کړه او نکیا دے نور سعودی عربیہ کی چې کم عثمان خیل دی یا دوبئی کی کم تنظیموں ندارا مسافر عثمان خیل دی او تا سو دا کوشش کوئی چیرہ ملیشیا کی او پا قطر کی عمرہ شی دغا سرگرمو تا پا کم نظر سرگور پارک دغا سرگرمی چیرے خی سرگرمی دی دا اگر رونو نخل اول زمان دا دغا لے چیتا سو کم تلی کم کار لا خپل مزدوری لا خپل تجارتونو لا لاولنی توجہ پا دغی ورکوئی بیا پا خپلو بچو توجہ ورکوئی او دا قام سرا سرا د دې ټول د دې کارونو سره سره د قام په سرګرمو کې هم سا اخلي او امید دی هغه کسان تقریبا ټول تکړه دي ځکه چې په دیاري غیر کې د قوم او د ملک ډېر زیات یاد چې کم دی هغه سړي ته راځي نو لہذا الله دې ښه ساتي زمنګ په مسافر رونه چې کم دي زمنګ مسافر عثمان خیل چې کم دي نو هغه لګیا دي خپل کار کوي او نور هم ورته موږ سات په سات هدایت ورکو تکړه دي د خیر دغه کمالات خو تقریبا ټول د میډیا دي چې نن د پړانګار د سړی ته دا ماشوم ته الګ ته غټ ته دا علم شته چې زما رونه په کم ځای کې دي دغه شان د دیر عثمان خیل ته دا پته شته چې زما رونه په کم ځای کې دي دغه شان لورلای به والو چې د بلوچستان رونو ته دا پته نه چې زما رونه کم ځای کې دي غرض دا چې تقریبا په دې ملک کې چې کم زمونږ خوږ پاکستان دی په دې پاکستان کې او زمونږ د گاونډي هیواد افغانستان کې چې کوم زمونږ غرونه دي هغه تم دا علم وشو چې را زمونږ غرونه کم چې موږ په خوان نه یو بل نه بیر شوی یو هغه په کم کم ځای کې هغه هم د دې نه خبر شو زمونږ د دې ځای د زمونږ د پښتونخوا د پاکستان غرونه خبر شو چې په افغانستان کې زمونږ غرونه کم کم دي د یو بل سره پکې غلط دا چې د ملکونو ملکونو په سطح باندې د میډیا په وجه باندې رابطې جوړ شو د یو بل سره پیژندلو پیدا شو درنو عزتمنو شملور عثمان خیلو تاسو زمونږه د میلمنو خبرې اترې چې کم دی واورېدلې دا د عثمان خیل میډیا مرکه پروګرام چې ان شاء الله وخت په وخت به ما چې څنګه تاسو سره وعده کړې وه چې د عثمان خیل مرکه پروګرام مقصد او غرض دا دی چې کوم ځای کې عثمان خیل دی او د څومره تعداد کې دی او د عثمان خیل مشرانو سره او د هغوی دغه سره وخت په وخت مرکې وکړی شي امید لرم چې تاسو به د دې نه څه وکړئ